دو افغانستان دفاع وزارت وایي کندهار کې څه باندې 50 طالبان وژل شول. دو افغانستان دفاع وزارت په کندهار ولایت کې د څه باندې 50 طالبانو ته وژل کې دوه خبر ورکړ. د دفاع وزارت په اعلامیه کې راغلی چې دغه وسلوال تېر ورځ د کندهار پر غنداب او خکریز ولسوالیو کې هغه مهال وژل شول چې د افغان امنیتي ځواکونو پر پستو د بریدونو په هدف راټول شوي وو. د اعلامیې له مخې امنیتي ځواکونو دغه وسلوال په نښه کړل چې په نتیجه کې 350 طالبان وژل شوي، 15 نورې ټپیان شوي دي او هم د دې ډلې د ماینونو یوه زیرمه یې له منځه وړل شوې. طالبانو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. په یو بل تازه خبر کې صالح وایي طالبان ځکه لوټکونو ویریږي چې بې له ټوپکه خپله بقا نه ویني. د ولسمشر لومړي مرستیال امرالله صالح وایي چې د سولې بهیر ډیر مهم دی، خوب وینا یې د افغانستان پر جمهوریت بیرغ، د شهیدانو پر وینو، د ښځو پر حقونو او تیرو 13 کلنو لاسته راوړنو به هیڅکله هیڅ ډول معامله ونه شي. نوموړی چې په ننګرهار کې یوې غونډې ته خبرې کول وویل د طالب جګړې په هر اړخیزه توګه خپل مشروعیت بایللی دی، خو له دې امله چې خپله بریا په جګړه کې ویني له ټوپک څخه لاس نه اخلي. صالح د خپلو خبرو پر دوام زیاته کړې د افغانستان راتلونکی واکمن به د ټاکنو له لارې ټاکل کیږي او که چېرته طالبان دا مني نو ښه راغلاست ورته وایو. خو د ده په خبره طالبان له ټاکنو ویریږي او دا ویره یې له دې امله ده چې هغوی له ټوپک پرته خپله بقا نه ویني. لیدونکو له ملتیا مننه، ښې چاره.